مدرسة درفاسة ياسيني دي كوربا دا خورده پنیت دو شساري مدرسة نرالو بدا وخيري دوا دا بدا بكي جالا دي طول تا عمر دراز بلکی دا پیزان دي خطوري خيكم دي بان دو دو دار چوا بيس و يوتيوب چینل دي شر لحف سر بستر گئي گو رئي اللہ رضا اس پر خوشحالا کی زا مولانا احسان و کریم سیتا أغاية تفاصكم جهغاية دعاء وفرماية أمارجل بأيو قسمان ترونهينا بغير نزي سجد استمخة تدي حقيبانا جلال شكرا داكو أغنان سجد وفترة روي ولا دلتا كيف ترونهي تشنن تنكري نوكا چاس وسكيكي أو چاس زكاة تسيري سخيراتي سلمور فلاتا سخيراتي أغاية سمخشا جمع قول شيء او الله رب العزت تاسو ته خیر درکړي څه مخوري په قبضه باندې مخوري ولې چې مدرسې شان او شوکت په قائم او دائم ساتل غواړي نو ډېر څه مخوري مې لږه نه مخوري دي خو بیا هم مدونه کې چا ده بس راړه او بس دوا کې دوا کې نه چا بس یو بس ته ټول یا مستر دعا کوي مولا صاحب چا بس مولا کا ورور دی نو بازار خسرې مدرسې او د اخري دوا ده ولا دې ټول ته شو چې ته تعالی دې شوګن بدرنګي بس دا چې کوم تاسو مينې پدې کې موږ موږ وکړو دا په ځوان دا وا د پاره لښه د متوجې شي چې را سره ولا بس کېرا یې مو شي ټیم دې او دې کې دواګانې قبلي دي بالکل تعلیم سي ابلي کړي دي چې یو ختم د پاره شپې ته را پېښې دواګانې کوي وسو په خپل شمې دې سوره د ټول په شپې وي ټول تاسو د دوا د پاره متوجې شئ چې شروعات کړي د دوا د سره په وړاندې یو خبر راستو غواړم الکسان ته تاسو سره مو ډیر ځله پیدا مو شو زما عجب کوم شنو اوس یو ځای په وړاندې په کومې زمون ځای یو اجتماع او هغه ته د ساقو جو بزرګ راغلی و اغه په خپل خو بیان کو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام موږ نه پرګه جنگ وکړي سوچ کې دي خبر نه او اغه جنگ اوس هم په شرف کې باقی نه موجوده په ساتو دي او دا جنگ سره سره څنګه وتاوي کړی دا ابو بکر صاحب عمر صاحب او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا روان کړي سره دي او موږ دوی چې یو جنگ نه راکوي په لاره نه کړه دمری پرو سره نواز او ما په دې مخ باندې واز او نواز او ویل چې په بخیر کې اسلام زنده باد په رمضان سره جن سره هغه کامیاب شو سوچ مې دې خبر نه کړ نبی علی السلام په رمضان سره جن سره دخل کرا وړي و ګلو بګو سره وایي او بزو کو سره وځو دې باخرا او قسم دې پرو سره نبی کریم په حرم شریف کې دا وکړا ته وایي نبی علی السلام وایي چې په رمضان سره جن سره اسلام زندہ باد هغه کامیاب دی او به په تحقیق خدای بوت کانفرنس کې هم کامیاب دی زما خو ګورو دومره عظیم دی ګر چې نبی علیہ السلام په خلل هغه جرسې ته خلک راوړي او جنډا علی کی په خلا ا جنډو زم سره وسو کتل وای چې به ما لاس سره څنګه موجود دی باندې یو خبره او دې یو وړه خبره بس او به دعا کوم یو حدیث مبارک دی چه ده قیمت پر از بانی با اللہ پاک یو کس انسان کتابو کی گناه اولا به سواب شی او نیکی با کمی شو جهنم جو بلے گئی دیو جهنم دروان شی اللہ پاک به جبری اسلام رولی بی چوار شا دل یو تپوس ہوگا دا تپوس دیو گا چه ده علم پر محالت کی خوصی دل ایمی اب اور شی چه اللہ پاک راولی دل ده علمان پر محالت کی خوصی دل ایمی وینه کې اوسې دې مېرې کې دا په حاله وي او ور شپه ته پوسې وتا چې په نسب کې یا ستارو خدای برابر نو وینه چې په نسب کې زما راه سره برابر نو
وی خواهد شبان تا پست او کرد. چی د عالمان و سپیو مستخان نوتی خود نمی خوردی. وی جنی می نخوردی. وی خواهد شبان تا پست او کرد. چی عالمان و سپیو مستخان خود نمی نکری. وی جنی می نکری. وی خیلی تا پست او کرد. دا کوی زنی من خواه. دا نبی علیه السلام حدیث مبارک ده. اخیری تا پست او کرد. چی آقا چه سری دوستانه کری. چی د عالمان و دوستانه وی آو. یو کسو زمان دوستانا و آقا دا علمان سو دوستانا و جنب تزا زمان ایجا پندرونو دا علماء دیخن دی علماء دا و باقی دا زمان دا شهیدی سے فیجو دینا چار سا جزا خلال چار سا لیما و بلی مدرسی زفای دوستی لیما آقا و یو کسو دول پارا که تا پوسو بود چون چا دا وقت بود علماء دویل دا شکار باو کی او دا شردان باو کی دور اکرا تا موز باو کی اللہ تا متوجیشی چی اے اللہ یو امانت دی ما سر استا او دا سید را کول غوارم اے اللہ لرس خطا مکی او دا قیمت بارز ما پتی بانی گناگار مکی او ورشی تی چا تیر خوی خود دیو آجو مولارس سر دیسیوان دیو جبیت الاسلام دیو آجو نو کہر خبر نگر دوستانو قسم دی ما سر استا ہم دی گناگار کار دیشی دا خواه و خلق دی او سیدر مشروعانی پر امان سر راگلی دیو بابا خواتا دوات را اگل زل ورد امام مسئل اسم اللہ اکر دیر بابا دوات را بھائی پلی راما سر اگل شما تا دوات را دیر بابا سوئی دیر بابا وی وی یا مولا دمولانا سر فراتل زمون در طول در پارت و نجاز ایجا جو رکی سوچو گئی تی خبر ہوگا بزرگ دی بزرگ دی بابا بزرگ دی درون حقانی شروع تفیر شروع قرآن دی او اگل خبر کری چی یا مولا دا مولانا سفراتل زمین دا پایت دا نجار سلیه جو ایدی وزما خود گروه کرا دا غزیر پتکایی نکی دا برا جانجاو دا کتاب امین الحمدللہ رب العالمین دوالا والعاقبت للمتقین والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله واصحابه اجمعین یا حی یا قیوم برحمتك نستعیس حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر أربي قني عذابك يوم تبعث عبادك اللهم إني مغلوب فانتصر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وأنت أرحم الراحمين يا الله نبي الإسلام يو دعا كري اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان الله رد دعا زمان بحقين قبول ومنظورك أو يا الله دا دليل علماء جدي عجيب عجيب تقلبون وقل اي الله بدي ماني من در عمل قلو توفيق ترسلك أو يا الله مو خدیر گناہگار یو کریم ذاتا ستا دا عظیم کلام اللہ فکر شریعی او تانی سبتا حدیث مبارک ما کتن لیاغی نقل کرے لے کہ یو خدم دا پار شپیتز رو پشتی دو آگانے گئی فکر سور علی اللہ اکبر سن للا کن پرشتی بلی اے اللہ دا دی عظیم کلام اللہ پا برکت او دا پرشتو پا برکت اللہ زمون پول دو آگانے قبولی گئی یا اللہ کل چمنگا خبالی مخیط رو بدرے او دو دنیا نمروس خطے اے اللہ دیر پا عجزی بانی درخواست اے اللہ دا غیر مخی مخی منگا ماب کی اللہ دا غیر مخی مخی منگا ماب کی یا اللہ دیر دا عجزی او دا پکری لحسن استادر دنوری دی اللہ مگا ٹھول نیکان کی اللہ زمنگا بچی نیکان کی زمنگا فرند میں دے نیکان کی اللہ زمنگا بچی علمان کی اللہ زمنگا بچی دندار کی یا اللہ جو بھی دنین ام پامان چھو ساتھ اے کریم ازاد دا علماء چدارا جمع شروع دی اوستاد انبارتا لحسن دولی عوام پتے موجود دی سنگیر پتے موجود دی ما شمال بچی پتے موجود دی اللہ سران غواری دے دل چاہنا نگواری اللہ دزنور مرادونم برابر دی اللہ دزنور مرادونم برابر دی یا اللہ سم چر دل تراجعہ کریو دا سم پا حرمین و شریفین و تراجعہ دی اللہ دا سم پا جرتون و تراجعہ دی یا اللہ پنیک میں پنیو کی تراجعہ دی او اے کئی مزاد اردیر پساری دن نگوارو اتم تاریخ تقریباً دری روزی پس را روان دے جمعرہ قرصدہ او یا اللہ زمان دا مسلمانہ نولا بلے گئی دی روتون آجائی اے اللہ
هغه مشران زمونږ جوړ کې چې کوم تا ته خوښ وي اے الله چې په قرآن باندې پوهېږي په اسلام باندې پوهېږي په دین باندې پوهېږي په مدرسه باندې پوهېږي په ګاونډي باندې پوهېږي په ورور باندې پوهېږي په تره باندې پوهېږي په مسلمان باندې پوهېږي مشر پېژني کشر پېژني الله دا خیر زمونږ مشران کې الله دا خیر زمونږ مشران کې الله دا خیر زمونږ مشران کې الله څوک چې دا ملک ادا کوي دین ختمی اسلام ختمی مسلمان ختمی الله دا غیر نه بشری مور کوي الله دا زمونږ مشران مو جوړوي الله په زاری درنه غواړو په منت درنه غواړو نیکان خلک زمونږ مشران کې الله پوهه خلک زمونږ مشران کې په سیاست باندې پوهه زمونږ مشران کې او یا الله زمونږ دې روح دا موسی یو کال باندې فارغ شوی دیر مینه ناک انسان دیو داس اخری رسول دی الحمدللہ یا اللہ رضی اللہ مدرسہ کامیاب کی اللہ دا علاقہ گل گلزار کی اللہ دا مدرسہ اللہ تعالی دا ہر اعتبار سرا کامیابی نے سوا کی اے اللہ دا کم رونا چولا جگہ دی رشن روپے ور گئی اللہ دی دردی بدلی ور کی اللہ دی دردی بدلی ور کی یا اللہ دا علاقہ ہو دا حضرت کاکا صاحب دا اللہ اکبر حضرت کاکا صاحب علاقہ دا وی کله چې وفات شو زه ته پروت وم مریدانو په قرآني او یو زی کړي ته ولمل زی وړم په لاره جمع شوي یو مرید را پاسېدو دی را کډو چې دوه کډنو چې دېدو په دغه زه پروت کوم دغه یې خاخ دی کډنو چې دېدو دی د وایي چې یو مرید وی قسم وخوړو وی زه اوس موجود وم دې زه اوس آواز کړم چې کاکا صاحب دبا نفس د وجود مو تلاکه کړې کاکا صاحب یې ټیک دراکم دی چې خاص دی واقعا دومره لوی بزرگ الله دې په برکت د علاقه ګل گلزار کې دا ټول بچي اولیاء کې دا ټول دوستان الله تعالی دیندار کې الله دې په دین نه پامان کو وسات الله خپل پاک په طاهره د عبادت پرنه نصیب دې نصیب کې یا الله کمه دې خیر دعا غارې چې ستانه نبی رسول الله مخ دي هغه ټول خیر مونږ تراږي او د کوم شرور نه چې پر اوخته هغه نه پامان کو وسات اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله برحمتك يا أرحم الراحمين امین بس موږ ته را پښې کوم دا دوا وا دوام وشو او بها پر دا ما مدیره مخکې ما چندا دل تک قدم پروت او کوم تر اخر دې تم زوالال ما یا دو پکا کار سے یا دې ما یا د تپل کې نامن شو کې اتا زو د کسبې جمع چا سره سکی وی خپل خبر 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 کوي او زو پر دا شاب ولا کا اور اور دس او ان شاء الله اور نہیں بس دل تکین ہے نام وہا شاہ صاحب کی نہیں جب میں نو پیانو صاحب ہے پھر سر سر کو میں نو پیانو صاحب ہے میں مانا ہوں ولا کا سر والا اور پسند کے جناب مستاران نے اور تو کے سر والا مزدار قوم نے اور تو کے میں مرو خیال ساتھ تو بار کے کے لیے او پاسه خرسو هغه شروع شو پروګه شروع شو بازار دی جدي ماشاءالله اته څه خلکو تاون تاسو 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 ور خره کنه وړي دي نه کته چې د سوتو نه ولول شو دمړه خره حالت کې نه یالت کې نه پوس کې نه کی نه مرګرو سره کې نه مالکا دا مته دا خپل اوګو یو دا مننه ورته هوچو مالکا جوړ شو اخیری مبارک مو شه پاستا بجلسی ته جوړ اخیری ها برګری کینو کلام ولا پکرو بزا سعید دا چکم کوم نه نه خسروانو زنده باد شاباش ټول ملګرو چشاپور ورکلارا مو دا ګوره درسه یالا ما کو نوسته
ماشاءالله پورا کړی. ګلحسن څه شو؟ ګلحسن ته او بس ماشاءالله لګیا دي. ګلحسن چرته دی؟ اخوا دی اخوا. ګلحسن ته وایه دلته راشه. اخوا دی ګلحسن رالو. شاباس زنده با جزاک الله. الله نے تاسو ټول ته جزا خیر درکړي ماشاءالله. او بس سومرګری پاتې نشي ګورې چروستو ګلانی دلته را راو دلته دلته یو سرسنی هغه وګوره جعفرک سے پسې ورسو. شاباش نما نه هغه کی رب العالمین دې ایسو کنه بدرنګ یو تعالی دې ټول او تعبیر کی بس دو مدرسې چې کومه اکرام دې شپه ترتیب دې الله دې ټول خوشحال ساتي او چې کوم مرګری ورسه تاون کوي ورسه هغه ویلي چې 44 ماشومانو کې 24 پس وکړو 20 ناظره په دې کې ټول یتیمانان مسکینان چې کوم یاده کوم مدرسو ته راشي تاسې مینهوالو په مطابق دې خدمت کیږي. خوراک خوراک ځان ته خوراک ها نه نه جزاک الله الله دې عزت وکړه. او بس دا دیګون پروګرام لاز دیګونه دي او بس ان شاء الله تعالی د تاسو خلکو په تاسو در الله دې تاسو ټول قادر وکړي والا ګران شي. او دا چې کوم دا د تل شي وریږي چرسدواله نو بس الله دې دې ټول کیروتونه قبول کړي رب العالمین دې ډېرې ورکړي. او دا ویډیوګانې چې دي زیاتې دي تاسو بیا اوري تاسو مینه وال لایک شیر کړئ. او دا غوښته د تل شي خدمت یا الله خلکو خدمت کول خدمت خلکا. او بس دا بس ماشاء الله بس شروع دي ودا دي گونه دي بس ان شاء الله تعالى طول مشتول دا یو خور په ټلیفون کې کړم اے کوي باره کې کړم خو به نه تر ریسپونډ را نه کوم په دې ویډیو په تاسو ته وینم به در اوبتا کوي. بس ان شاء الله تعالی امید ساتم چې په ښه آباد اوسه. او بس دا وریږي دي دا وریږي دي وګوره وریږي تا وبینه مې حاله کې وینې واشه به کې دا کورونا ځوان بچوا اسه نه چې به تا ته بوتونه زګه کوم را تا ته کوم دا وړه دلته نه مېر کوي ها امینا او بس اخیری بده نموجی اجازه تا خروج پاکستان زنده باز پاک باش پاینده باد چه چه تا خوشحال آبادا ویدان آوازه بزار خسری ده مدرسه چه کم ده ماشومانو ختمونو ما تاستا دیر کو و سلام.